یو ځای کې میږي ډېر زیات دي او موږ یو ځای کې یو خوږ څیز ایښودی دی او د دې خبرې یره وي چې دا میږي هسې نه رانشي او په دې خوږ څیز کې ورپرونځي یا میږي موږ ډېر زیات فضابوي نو د هغې دپاره دا کومه دعا چې درته ښیم او د قرآن مجید دا کم یو آیات مبارک درته ښیم آسان عمل دی په 2 منټو کې دننه کیږي نو که دا عمل تاسو په دې طریقې سره وکړلو نو انشاءالله چې د دې په برکت سره به الله جل جلاله تاسو د میږو نه محفوظ کړي. کله کله د میږي د حد نه سیوا هغه تجاوز وکړي خلک ترې نه تنګ راشي یعنی مثلا که تا روټۍ کېښوده نو په روټۍ د پاسه هم راخیږي روټۍ له مرازي داسې قطار ورته بالکل جوړ کړي یا ته یو خوږ څیز ایښودی دی او هغه خوږ څیز هغې له مرازي یا چېرته کې تا چې دی غوړي دي ایښودي دي او هغې له مرازي یعنې تا ډېر زیات پازابئ نن که دا عمل وکړئ او په پوخ یقین سره دا عمل وکړي یو پیړۍ صرف وکړه تمام میږي به د هغه ځای نه وتښتي خپلو سوړو ته به لاړ شي. د عمل کوم یو دی راځئ درته ښیم. د ټولو اول تاسو به هغه څیز راواخلئ چې په کوم څیز کې د میږو د پریوتو یا چې دی د راتلو اندېښنه وي چې دا میږي چېرته دې له رانه شي لکه مثلا دغه ځای کې غوړي پراته دي نو هغه ځای ته به راشي او د هغه څیز نه به ګیر چاپېره ګوته داسې تو کړي چې دغه ځای ته رانه شي دې نه به دا ګوته راتو کړي او دا الفاظ به ووایي هذا لوکیل القاضي او هذا لرسول القاضي او هذا لغلام القاضي دا دې وویلې بیا د هغې نه پس به یو آیات مبارک د سورة نمل آیات نمبر 18 به ولیکي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنوده وهم لا یشعرون دا آیات مبارک دی ولیکي او د دې میږو چې کومه سوړه وي نو په هغه سوړې سره یې خوا کې کېږدي یا دې په دې سوړه کې ورته دننه کېږدي او یو ځای ورته خالي کړي چې بیا دوی ځي انشاءالله چې د دې آیات مبارک په برکت باندې به تمام میږي دوباره واپس شي خپلو سوړو ته به لاړ شي د ستا بلکل به ترنه تاسو هم په امن شئ او د ستاسو چې دا کم دا خوږ څیز وي دا به ترې خو مکمل په امن شي. یو ډېر زبردست عمل مې درته وښودو بلکل یې تاسو کولی شئ په پوخ نیت په هغې چې کوم دی ارادې سره وکړئ او پوخ یقین سره وکړئ نو بلکل داسې عجیبه اسرار او برکات به یې کړي چې خپله ورته ښه خیران شي. نو دا یو ډېر زبردست عمل مې درته وښود بلکل یې تاسو کولی شئ تاسو ټول ته د دې مکمل اجازه شته دی هر څوک د دې نه مکمل پیدا اخیستلی شي.